السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زم تاسو ور تاسو مرګر ادنا نرمان دا وخت نه ویډیو سره تاسو سره مخاطب یو رائے من تراغله د یو رائے میلا وشوي دا چې د یو فلم په حواله د شاید فلم پروډکشن نه د یو فلم ان پرمیشن راغلی چې باغی باندې ریکارډینګ سٹارټیږي یا غوان سٹارټیږي نو خو چې موږ تر رائے راغله د فلم پوسټر در سره هم شریکو ویډیو را سترنه پوری پوری چینل چانه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې شان وسره وای چې دا سینې ویډیو تاسو ته وخت وخت ملاويږي خرزو مزید پلټا پټ مخوڑان دی ګوزو ډیر کتون کې بدا وای چې ډیر فلمونو اعلانات چې نمونه نه اون شو چې کوم کې دروسه پورې داغه صفته ونه لګي موږ ته چې کوم رائے راشي د فلم د نوم اعلان کړو یا د ډایرکټر سره انفارمیشن موږ ته راشي موږ کوشش کوو چې هغه د خپل کتون کو سره شریک کړو دغه شان د شاید فلم پروډکشن نه هم در ډیرو فلمونو اعلانات شي وي او د یو دریو فلمونو نور هم را روان دي او د یو فلم پکې اوس هم د چردي اعلانات ډیر زیات مخکې شوی خو اوس د سرای راغله چې دا فلم جوړیږي کار پکېږي والله علم شي او په کار کېږي یا نه خو چونکه زما فرض وري چې زما کتونکي زمانه د فلم په اړه ډرامې په اړه غوښتنه کوي دا غوښته لپاره به زه کوشش کوم چې اپډیټس هغوله ورکم نو د دې فلم په اړه چې کوم د دې پروډوسر او ډایرکټر ارشد خان دا پیش کړی د فلم نوم دی اوته محبت چې ډیر زیات یو بهترین نوم لري او همیشه را پاره زه بدایم چې ما دا خپل کوشش کړی چې څومره اپډیټس دا فلم په حواله ماته ملاویږي نو زه برفور دا کوشش کوم چې هغه خپلو کتونکو سره شریک کړم خو هغه د هر فلم په حواله د هغې د صرف نومه پورې شوي یا د هر یو قسم دغه پورې شوي د دې سرپرستی لالا سردار چې مرحوم دی ورته فلم چې پیشکار دی تنویر خان دی او د ارشد په ډایرکشن کې اوته محبت چې یو ډیر زیات بهترین نوم لري ارشد خان به د دې ډایرکشن کوي او د دې رایټر چې کوم دی سلیم مراد دی همیشه لپاره کوم ګورو سلیم مراد په حواله چې څومره کامیاب فلمونو په شا باندې د سلیم مراد رایټر یعنی د هغې د قلم د لیک دا ډیر زیات ضروري او هغه همیشه لپاره دغه کوشش کړی چې د ښه فلمونو ډایرکشن هغه پخپله کلی د زیات فلمونو پکې ورسره زیات فلمونه چې کوم د پښتو موږ وګورو نن سبا کې وګورو زاړه راوالو وګورو نو هغه د لیک په طور هغه ډېر زیات کامیاب ترین فلمونه سینما لپاره لیکلي دي او ورکلي دي خو د هغې ارباز خان ډایرکشن یې خو ارشد خان ډایرکشن یې خو هر یو ډایرکشن یې او سلیم مراد به پکې لیک ضروري د دې فلم چې ډایلاګس په څوک لیکي هغه به سعید تاکالی لیکي او د دې ډایرکشن به ارشد خان کړي فلم نوم ماته ډېر زیات بهترین ولیکي اوس ګورو چې مزید د دې په حواله سه انفارمیشن راځي یا دا فلم جوړیږي یا نه جوړیږي په دې کې خو داسې اندازه راغلی چې په دې کې سحر ملک شاهد خان صوبیا خان چې ډېر وخت پس په دې فلم کې ان کېږي نو نور مزید به ګورو چې د دې فلم په حواله موږ ته څه مخې ته راځي نو برفور به دا کوشش کوو چې هغه موږ د خپلو کتونکو سره شریک کړو امید لرو چې صوبیا خان کې دا خبره چې ډېر وخت د فلم نه وټم د دې فلم ډېر وخت خوش چې اعلان یې شوی خو چونکې بیا هم رایې راغلی و نو مایې راشي د خپلو کتونکو سره به په دې باندې ویډیو وکړو امید لرو چې ستاسو خوښي وسمال راکړئ اجازه